په افغانستان کې د ایران سفارت مرستیال سید حسن مرتضی له کندهار والی سره وکتل. په افغانستان کې د ایران سفارت مرستیال سید حسن مرتضی کندهار ته سفر وکړ او ولایت مقام کې له کندهار والی حجی محمد سپه پاس سره وکتل، چې پر مهال کندهار کې د ایران جنرال کونسل علی رضا حجی زاده، د کندهار د بهرنی چارو رئیس مولوی عبدالشکور حقانی او د کندهار ولایت مقام د دفتر رئیس مولوی محیب الله هم حضور درلود. په افغانستان کې د ایران سفارت مرستیال سید حسن مرتضی لمړی د ایران او افغانستان ترمنځ دوستانه اړیکو یادونه وکړه او زیاته کړه چې اړتیا ده تر څو د دې دوه هیوادو اړیکې لا پیاوړې شي، او همدارز یې کندهار والی ته ډاډ وړاندې کړ چې ایران د افغانستان تر څنګ ولاړ دی او له افغانستان اسلامي امارت سره به هر راز همکاریو ته دوام ورکړي. وروسته کندهار والی حجی محمد سپه پاس په افغانستان کې د ایران سفارت مرستیال سید حسن مرتضی او ورسره مل پلاوی ته شرغلاس وایه او خوشی وشودل چې کندهار ته سفر وکړ او زیاته کړه چې اوس هر هیواد نړیوال مسو او ادارو ته د هر ډول کار کولو زمینه برابر ده، ځکه بشپړ امنیت خوندي دي او هر څوک کار سیمې ته لستونځو پرته تللی شي. کندهار والی د خپل خبرو په ورستی کې د ایران سفارت مرستیال څخه وغوښتل تر څو افغانانو ته د ځمکنیو ویزو په برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي، مراجعینو ته اجازه ورکړي تر څو خپلې ویزې لاسته راوړي، ترانزیټي موټران ته تګ لپاره څلور ساعته لار خلاصه کړي تر څو اقتصادي اړیکې پیاوړې شي، او د دې تر څنګ په یو شمېر برخو کې هم غوښتنې ورڅخه وکړي چې د یاد مرستیال لوري د همکاریو ډاډ وړاندې شو.